د یوې سترې بحري بیړۍ انجن خراب شو. مالکانو چې له هر څومره سترو مستریانو سره اړیکه ونیوله، خو یوې هم د انجن د خرابوالي معلومات ونه کړای شو. آخر ورته یو چا د بوډا مستری نوم وویل چې له ډېرې مودې راهیسې د بحري بیړیو انجنونه جوړوي او په خپل کار کې ډېر زیات مهارت لري. د بیړۍ مالکانو په ډېر زیات بې صبرۍ له بوډا کاریګر سره اړیکه ونیوله. بوډا په ټاکلي وخت له خپلو او زرو سره ځان د بحري بیړیو څنګ ته راورسوه. لومړی انجن ښکته پورته ښی په غور سره ولیده، بیا یې له زړې کڅوړې څخه د اوسپنې یو کوچنی آله راواخیسته او په یو خاص ځای باندې انجن ته په قراره قراره یو څو ګزارونه ورکړل چې ورسره سمدستي انجن چالان شو. بوډا کاریګر د بیړۍ مالکانو ته د $10,000 بل ورکړ. مالکان سخت حیران شو او پوښتنه یې وکړه چې صاحب، د دې بل تفصیل څه دی؟ بوډا وویل $2 د انجن د وهلو او پاتې نور $9,999 د دې خبرې چې دا ګزارونه باید د انجن کوم ځای ته ورکړی شي. نو درنو لیدونکو، د دې داستان څخه پند د کوښښ او زیار اهمیت په خپل ځای، خو تر دې هم مهمه لا دا ده چې انسان باید د کوښښ ځای، موقع او وخت وپیژني.